Bismillahirrahmanirrahim. Then among the matrices exercise 1.2 question number 3 solve ko pai ki da which of the following are symmetric. The matrices are actually the one of the four apori. Ipadi ki katal di chela ka kam yo zamang sara symmetric de au kam yo na de. ठीक शवा इच लवल दा सिमेट्रिक मैट्रिक्स उपी जनु जो सिमेट्रिक मैट्रिक्स वही सता ठीक शवा हाँ डेफिनेशन ते गोरे इन अ स्क्वायर मैट्रिक्स मता उसता पहला वैल्यू चाहा मैट्रिक्स ता वही पकम कुछ रोज जमंग सारा द कॉलम्स बराबर की ठीक शवा नो वस वही इन अ स्क्वायर मैट्रिक्स व्हेन A transpose is equals to A then A is said to be symmetric matrix हागा मैट्रिक्स कला चमंगा गेला चवालू ट्रांसपोज वला वालू ठीक शवा दिला ट्रांसपोज आगस्ते او داغي نه واپس هم هغه A matrix راشي نو تاسو پوښتنه چې دا زموږ سره کوم matrix دی symmetric matrix دی دلته ګوري اوس دی یو matrix را کړی د example له اوس تاسو دی له دا transpose ولا واخلئ چې transpose دی matrix لوالای کنه څه بشي transpose کې موږ څه ویل دي چې rows به columns ته convert کیږي او columns به rows ته نو دا زموږ سره یو رو ده دا رو 1 ده دا رو 2 ده دا رو 3 ده ٹھیک شو رو 1 رو 2 او رو 3 نو دا رو بس ته کنورټ شي کالم ته کنورټ شي نو 1 2 3 بیا 2 4 5 دا بلا رو کالم ته کنورټ شو بیا 3 5 6 دا زموږ سره اخیرنی رو ته کنورټ شو کالم ته کنورټ شو اوس تاسو دې ته وګورئ پدې کې لاولنه دا کم ترانسپوز چې د میټرکس لمن واغستور دی لاولنه الیمنت سره 1 دی او د دې ا میټرکس اولنه الیمنت سره هم 1 دی ټیک شو د دې دویم الیمنت 2 دی د دې دم 2 دی د دې دا 3 دی د دې دا هم 3 دی and so on ټول تاسو وګور ټول د دوه میټرکس چې کم الیمنټس دي کورسپونډینګ الیمنټس دای سیم دي نو دینه معلومه ده شولا چې ا لا کلمون ترانسپوز واغستو هغه د ا برابر شو نو دی وجنه بدی ته مونږ څو سایمټریک میټرکس په وتاو صحیح پر سایمټریک میټرکس کوم یو یادې دا ا میټرکس دا زمونږ سره سایمټریک میټرکس اوس راشي کوېسچنز تا په کوېسچن کې سو اولنې نمبر کوېسچن چې دی دا ا میټرکس را کړل 5 - 7 -1 5 ته شو تاسو بلاول وې دا چک چې دا سایمټریک دی کنه دی solution به ولیکئ as a test چې کړه تاسو دا question solve کوئ خو پراپر انسر لیکئ البته وکئ solution به ولیکئ solution نه بعد به دا میټرکس راکوز کړئ دا کوم چې موږ را کړی given matrix دی صحیح شو 5 - 7 -1 5 ټیک شو by taking transpose دې له موږ سوال وس transpose به ولوالو چې transpose ولوالی a raised to the power t the transpose د غسل لپاره بتاو د a د پاسه یا د b میټرکس هم کېدلی شي c میټرک هم کېدلی شي up to z پورې کېدلی شي دغه لپاره به ورکوټ اسمال t ولیکئ چې کلم ولیکو بیا به څه شي د لپاره transpose واخلئ دا رو د 5 - 7 رو د دینه بل ته څه جوړ شي کالم به جوړ شي 5 - 7 بشي ټیک شو په دې کې خیال وکړئ دا رو د -1 5 دا به کالم ته کنورټ شي نو -1 5 به تراشي دلته کې مخکې دا رو ارو دلته څه ته کنورټ شو کالم ته دا رو دلته څه ته کنورټ شو دلته رو دا دلته څه ته کنورټ شو کالم ته کنورټ شو اوس تاسو وګورئ د لاول نه الیمنت سره د ا ترانسپوز میټرکس د 5 ته د دې سره 5 ته د دې دویم الیمنت سره -1 دی د دې سره -7 دی this means چې دا ا ترانسپوز د ا نه دی برابر ا ترانسپوز is not equals to a ترانسپوز د ا نه دی برابر تاسو وګورئ چې 10 A is not symmetric matrix. A زموږ سره symmetric matrix نشو وجه دا ده چې دا A transpose زموږ سره د A برابر نشو موږ دلته په ډیفینیشن کې ویلو چې د symmetric د لپاره شرط دا دی چې A له موږ کله transpose واخلو هغه به واپس دا A برابرېږي ټیک شو come to the next question that is question number 2 बी मैट्रिक्स را کړی دا دی دلته په تاسو ولیکئ په انسر کې سولوشن بیا دا غینه بعد سیم ټو سیم دغه میټرکس پر راکوز کوي -1 2 2 3 دا مې راکوز کو بیا دینه بعد بای ټیکینګ ترانسپوز دله بچوالو ترانسپوز به ولوالو نو بی هول ریز ټو د پاور टी
دله به ترانسپوز اخلي دا زموږ سره دا رو ده -1 2 دا رو چې دا به کالم ته کنورټ شي ګوره -1 او 2 شو دا اوس یو کالم شو بیا دا 2 دی 3 دی دا زموږ سره رو ده دسې دا به څه ته کنورټ شي دلته کالم ته کنورټ شي چې دسې شو دا لکه هوريزونټل ارینجمنټ اف د نمبرز ان ا میټرکس هغې ته موږ څه وو رو ورته وو او ورټیکل ارینجمنټ اف د نمبر ان ا میټرکس هغې ته موږ څه وو کالم ورته وو ټیک شوه نو هغه کې د میټرکس بی کې چې کمې روګانې وي هغه زموږ سره کالمز ته کنورټ شو اوس ګورو چې دا دواړه سیم دي که نه دي ګور د بی ټي میټرکس تاسو وګورئ لومړنی الیمنټ یې څه دی -1 دی په دې کې هم -1 دی په دې کې دویم الیمنټ 2 دی په دې کې هم 2 دی دریم زموږ سره 2 دی په بی کې هم 2 دی په دې بی ټي میټرکس کې فورث نمبر الیمنټ چې دا 3 دی د کې زموږ سره څه دی 3 دی نو دس مینس چې بی ټرانسپوز زموږ سره برابر شو څه شي د بی نو thus B is symmetric matrix کوم میټرکس سره راغلی symmetric matrix شو دا ځکه as per definition ځکه چې زموږ سره بی ټي دا بی ټي چې دی د دې میټرکس دا میټرکس چې کوم دی دا زموږ سره د دې بی میټرکس برابر شو نو بی ټرانسپوز از ایکول ټو بی نو د دې وجه نه زموږ سره بی زموږ سره کوم میټرکس شو سایمټریک میټرکس شو دا ستاسو هوم ورک شو ځکه سیم 2/2 میټرکس دی ښه آسان دی ښه څلورم نمبر ته ګورئ سلیوشن به ولیکئ بیا به ایز اټ ایز دا ډي میټرکس به راکوز کوئ 1 2 3 4 5 6 شو داسې به ولیکئ ټیک شوه بیا by taking transpose we get transpose چې ولوالی دی ډي ده نو ډي ټي به شي د ټرانسپوز ولوالی ته به غور سره ګورئ په دې کې رو زموږ سره څه ده 1 2 3 دا به څه ته کنورټ شي کالم ته کنورټ شي نو څه به شي 1 2 3 بیا دا رو چې دا به څه ته کنورټ شي کالم ته نو 4 5 6 اوس تاسو وګورئ دې ته دی په لاولني رو کې کوم الیمنټس 1 2 3 او په دې رو کې څه شی راغله 1 4 مطلب دا د یو بل نه بدل دي ډي ټي چې دی دا د ډي نه دی برابر داسې به ولیکئ چې ډي ټي is not equals to D thus دی وجنا thus D is not symmetric matrix ټیک شو بل دا چې تاسو دا زه چې کوم کوېسچن تاسو ته لیکم ایز اټ ایز دغسې لږ د ځان سره کاپي بال پین ساتئ لیکئ او پریکټس پې کوئ دا میث چې دی دا څومره چې پریکټس کوئ د هغې سره به تاسو څه کوئ میث په ښه کېږي ټیک شوه او دې سره ستاسو دا کوېسچن نمبر 3 سالو شو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 4 سالو کوم